لانی یا مصنوعی دی د دې لپاره چې نړۍ ته وښودل شي، دوی خپل اهداف پکې لټوي، نړیوال ټولنه او امریکا کنه دا خو جوش یا داسې حرکتونه هم دي چې په مقابل د نړیوال ټولنې په ځانګړې توګه امریکا کې شته چې بالاخره کولی شي هم په افغانستان کې هم په عربي نړۍ کې دوی ته مشکل جوړ کړي. ګورئ دا چې رهبریت باندې به زه تفاوت داریم دی اصولي صب سره، منم جنگ همیشه یو منبع لري، یاد یا ملک نه یا شخصی یا چی، جنگ مصرف لري، جنگ بل پیسو، جنگ امکان پذیر جنگ نه ده. دچین یوازنه حالت که چه تاسو یو تورزنه زمینه ده پاسون مساعده که ولی سی اغا ملی پاسون ده و اغا ملی پاسون ده دیر کم دی بودن یک دوامدار پارتیزانی جنگ منابع غوړي، پیسې غوړي، اکمالات غوړي، روابط غوړي، استخباراتي روابط غوړي. دې چینه عربي نړۍ نه هم ډېرو ملکونو کې دا شیان شته، شخصي توګه هم شته. زموږ د جهاد وخت کې حکومت به یې څه نه راکول، مرم پنځه لس شخصي خلکې وو چې کولی سو چې بل د پیسو مراکز ډېرو دنیا کې له بعض مفکورو سره یو ځای سوی. تاسو مثلا د یهودانو ته اشاره وکړه، امریکې کې یو ګروپ د عیسویانو ده چې اسرائیل سپورټ کوي او تعداد څلور چنده د یهودانو د دنیا ده، او هغې نه ډېرتر پیسې ځي. هغه وایي دغه ځای د عیسویت چشیم ده، ځمکه هم ده، که دغلته حکومت یهودیت پاتې کېږي خو عیسوي چیم پاتې کېږي، دلته باید مسلمان وي. مرم که دا وګورئ چې تاسو به لاړ شئ کاتولیکانو ته، هغه هېڅ نوع علاقه مندي دوی ته نه لري. کاتولیکانو ډېرتر د جهاد وخت کې که د شروع نه وګورئ لویترین کانګرسمن سناتور دی کاتولیک پېښور کې ناست و، کوشش یې دا کوه ویلې دغه مذهبي جنګ ده د یو بې مذهبه ملک په مقابل کې، او دا هلې کتاب دی د چی نه ګورې. حتی که بیا یو بله نقطه ته اشاره وکړم چې وخته چې د مذهب په چوکاټ باندې راغی او روابطو باندې، اول څه فکر کوئ؟ سادات هغه وسله چې جهاد ته ورسېدله او د ضیعالحق ته ورسېده د چا نه ورسېده؟ همهغه اسرائیلیانو ورکړه، ځکه چې مذاهب سره یو ځای شو. ګورئ نو بحثونه ډېر فرق کوي. دا شرق میانې کې داسې خلک دي، نوم مې نه اخلمه ځکه چې تره زمانې په قدرت کې دي، هغه مې چې یو سړی دوه سوه بلیونه ډالره سرمایه ورسره ده، و هغه په فندمنټلیستي د بن لادن رو اراده د دې شته چې دغه ترهګري یا فندمنټلیزم په سیمه کې ورک شي. اراده بل څه کېږي، وایي موږ پښتانه وایي که نه، وایي کور دې وساته، ګاونډی غل مه نیسه. مسله په دوه درې نقطو کې خلاصه کېږي چې زه بېرته اصولي صاحب خبره ته مرابطه کړم. د تبر لاسته یې موږ خپل سړي دي، رابطه هم بل چا سره دي. مونږ د دې جرات نه ده پیدا کړی په ټولنیز ډول چې راسو ودرېږو چې ورته ووایي دغه وزیر صاحب دی، صاحب غل هم ده، د پاکستان نوکر هم ده، د انګرېز هم ده، بل هم ده. کله کله مو حتی افتخار په دې کړی ده چې دا سړی د انګرېز نوکر ده یا د پاکستانو ده. که دغه راغی جامعه کې په دې مطمئنه اوسئ چې اصول راځي. که تاسو دا فکر کوئ چې هر څومره وسله راوړئ له دنیا نه دا ملک به آرامه کوي، نه ورور په وسله باندې نه کېږي. هر څومره چې وسله راوړي همغه نه جنګ اوږدېږي، هر څومره چې زمینه ده دې ګرې. همدلته دا نننی حکومت باندې هم ډاکټر صاحب عبدالله باندې هم رئیس جمهور باندې ډېر خلک به اوس هم وي چې لس صدراعظم و دا به ورته ټلیفون کوي چې دا مقرر که دا مقرر که، څوک یې لرې کولی شي؟ دغه خلک لرې کولی که جامعه کې دغه مو راوسته چې عوض د دې چې یوازې ځان ته غواړي ورته ګوره. دای مونږ تعلیم یافتم له بده مرغه نه ډېر سخت په ځان مین ده، وایي چې که زه وزیر کېږم ډېر ښه خبره ده، خو بل چانه تعریف له خورې نه مې وتل ناممکنه کار ده. مرم د ګوته د انتقاد ډېر زر اوچت کېږي، دا نه شي کېدلی. بل ځوان نسل ته مو، ځوان نسل مو باید په دې وپېږي که شل کلن ده شل کال پس په اوچت سیاست کې مطرح ده. نن خو باید یو بل سره کینی وپېږي چې کوم یو سیاست ته جوړ ده، کوم یو تجارت ته جوړ ده، کوم یو مشرتابه ته جوړ ده، تر څو مخکینی نسل سره ځان مقایسه کوي. من اراده دې وجود داره که بالاخره این مشکل